السلام علیکم دوستانو، زه ستاسو ورور زعفران صدقی یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو دا 2.2 انیویټ ده، یعنی 2 کیلو واټ انیویټ ده او د دې د زرغون بټن چې ده د رن چې ورباندې کلیکلی ده، د سټارټ بټن یا د چلاند بټن دا کار نه کوي. نو ګورو چې دا بټن آیا دا بټن خراب شوی ده که په سیستم کې بند ده. د دې انیویټو که 2.2 دی که 5.5 کیلو واټ دی او که 7 کیلو واټ دی که 11 دی، د دې دا بټن هم خرابېږي او په سیستم کې هم بندېږي. نو موږ ته دا بټن له سترګو څخه داسې نه ښکارېږي چې دا بټن دې خراب وي. نو نه راته معلومېږي چې آیا دا بټن به خراب وي که په سیستم کې بند ده. په سیستم کې موږ خلاصوو چې دا بټن کار شروع کوي که یا که چېرته په سیستم کې بیا کار نه کړي شروع، بیا وروسته دا بټن خراب ده. نو موږ تاسې باید په سیستم کې وګورو چې په سیستم کې دا جوړېږي که یا. ورځو ویډیو سټارټوو، برق ورته راپرېږدو انیویټ ته. ښه برق مې ورته راپرېښول او 230 ولټه برق انیویټ ته رالو. انیویټ سټارټ شول، تاسو ته ښکارېږي. اوس دا بټن وګو پریس کوئ، دا بټن وګو سرچ اوور، دا بټن ووږي نو دا بټن کار نه کوي، یعنی دا انیویټ نه سټارټېږي. ښه اوس پروګرام له لارې ګورو چې پروګرام نور بټنونه کار کوي. ګورئ پروګرام ټول بټنونه کار کوي، داسې هر یو چې دی ټول کار کولی شي، خو دا رن بټن چې دا کار نه کوي. نو موږ څه کوو؟ په انیویټ کې پی آر جي یعنې پروګرام بټن درته وګو او پی 0 ته راځو، یا پی او یې بولې که پی 0 بولې. پی 0 پی او 00 دا 0 یو کوو، پی او 01 دا انټر کوو. دلته تاسې ښکارېږي دا یو ده، دا موږ 0 کوو او بیا له هغه وروسته بیرته انټر کوو. انټر بټن مې وویل، نور له پروګرام څخه وځو. اوس موږ ګورو انیویټ چې انیویټ سټارټ اخلي که نه اخلي. دا رن بټن اوس کار کوي که یا. تاسو ته ښکارېږي چې انیویټ رن هم سلو او د پنکې اواز یې کېدای شي تاسو ته اورېدل کېږي. انیویټ سټارټ ده او پنکه هم صحیح سلو، یعنې رن بټن صحیح کار شروع کړلو. اوس یې بیرته موږ بندوو، بندېږي. که یې بیرته سټارټوي یعنې دا بټن خراب نه ولو او په پروګرام کې دا بټن لاک و بند وای. نو د دې پروګرام له لارې تاسې کولی شئ چې دا سیستم فعاله کړئ. اول یې پروګرام له لارې وګورئ، که سم سو یا لا که نو سم، بیا بټن خراب ته له هغه وروسته بټن ورته بدل کړئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښه سوي چینل سبسکرایب کړئ، که په چینل کې نوي یاستئ، او ویډیو د سره لایک کړئ، ښایسته کمنټ ورته ورکړئ. د نورو ویډیو لپاره له موږ سره پاتې شئ. الله مو مل شه.